لا فريدي چې دی د خدای کمکل زخپلا فریدم نه خدای کمکل یو دا بارډر والا ډېر کمکل دی راتا سره کلا کیږي دا د خدای کمکل دی دوی چې تنخوا والی نوراشی پالګرتا پالګر تکینی جلاس میں وګورا ډېر زر باولدار شي ډېر زر آپ پنځه پاوا نور کی دی چې جمعداری تو کې څنګه او ورپسې لشل رو دی کې جمعدار آپ پنځه پاوا نور کی چې صوبیدار پکل شي بیا پا او بس ورپسې جوخت صوبیدار مرا تنخال تخلاص کی صوبیدار میجر شي دا آغا دا شیخ چلی تصور دے شیخ چلی او سرے او چا سرے پا اتا نے باندے کٹوائے دا مستو پا سرکڑے وا پا کرائی ور سروڑا نو بلار روان دے دا شیخ چلی چا پا دے اتا نے با کوم چا پا دے با چرگ آلم آ چرگ با آگئے وا چای بیا بے پا بچو کے نوم ہاں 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 خرسول را خرسول چیلائے بوالم آ چیلائے با بچی خرسول را خرسول غوا بوالم دا غوا بچی پائے خرسول را خرسول میخ بوالم میخ پائے خرسول را خرسول لسطا میخ بشی زب گجر شم بیا با خزا ہوکم چی خزا ہوکم اجرا کے بناستیم غٹ گجر بائے زوی با می شوی یا براشی بوی چی بابا زبیم چی ہاں کٹوائل تا لڑکا سڑا ورتا وی بیڑا دے غر کشدا مستو کٹوائے دے ماتا کا آگا ورتا بیڑا ستا غر کشدا ما ٹول کور ران منگا آگا دے شیخ چلی تصور